ملګرو سلامونه می واخلې. افسر افغان ما د جرنالیزم سټوډنټ ما یوټیوبر ما دغه کلام کم چې اوس تاسو سره شریکوم ډیر محترم استاد صدر علي ټکر صاحب ډیر مخکې کمپوز دی خو زه یو هڅه کوم چې دې سره انصاف وکم دغه کلام ستاسو وړاندې کړم. چیزوانی میں د پردی خائز خوراک شی تایا تو نا جڑغون شکاواک شی نو پگریوان کے میں لام دویخت نچوڑ کڑا کد ڈیری بیننگی نمیز لفاق کے خگو ملتا مستے لزم کلا کلا وسم دلدار لزم کلا کلا وسم دلدار لزم ستر کے خگو ملتا مستے لزم کلا کلا وسم دلدار لزم کلا کلا وسم دلدار لزم بلا پکم مستر کو خود لزم کلا کلا وسم دلدار لزم کلا کلا وسم دلدار لزم ستر کے خگو ملتا مست لزم کلا کلا وسم دلدار لزم کلا کلا وسم دلدار لزم او او نظر لے دو پتند کے استادیو نظر لے دو پتند کے کھلا دور خواہ کلا بلے لزم کھلا کلا وسم دلدار لزم کھلا کلا وسم دلدار لزم ستر کے خگو ملتا مست لزم کھلا کلا وسم دلدار لزم کھلا کلا وسم دلدار لزم ما ویلار می اگد پسر پرت دا دیویل سبر شلاش پپ سر پرت دا دنور سترگا د شفق قربان دے خور دے کنستا سر لپٹ پ سر پرت دا ہے اس دخ
پلس لا پھر کھڑی دی پختونا اس دی حسی دا شمل پا سر پرتدا افریدیا غم خرد تا ترے دے لا می ٹولا تا طرف سر پرتدا بن پا بن تا بیگما دا سیرا نا بن پا بن تا بیگما دا سیرا نا بن پا بن تا بیگما گرانا یار سار دے ماز دورے لزم کلا کلا وسم دل دارے لزم کلا کلا وسم دل دارے لزم سترگے خگو ملتا مستے لزم کلا کلا وسم دل دارے لزم کلا کلا وسم دل دارے لزم کلا کلا وسم دل دارے لزم